да се даде сват, свата, сват, да ја е сват овде велешеје. Да сват да симите. Да сват симита, да сват повеќе мани нумер велешеје. Подиру кој таа буна каде та сабита свата о. سوات، سواستو، دام مختلف نمونه آپا مختلف و وقتونو که ورکلشی بی دام دلی جو پرخته، دا قومونو دا جو پرخته نوی خلق راتلا چا ویلش چا نشویلی، سواستو چا ویلش چا نشویلی زکر چه دا لار چه دا خود انقلابونو لار دا جنگونو لار دا دا جهادونو دا ماجرتونو لار دا زماغ پلا آقا دا چه دا سوات، سواستو دی سواست او سوست وای خسته تا، خسته خوبه، خو، پاک، سپین، رون، او وای وسوم پاکستانی که او بوده وای، سوست او سپین، پاک، خواجه، روانش نه او با، او داغی پوچه بیا سوات تا، سوات ولش وای مطلب داره چه خواتن، خسته واتن، شین واتن، زرخیز واتن. داو میانه خویی داشت جوری. درش خیلی چه داد درشن نواتلی داد درشن داد به پخیر توم می داد به احترام توم می. لکه زمان دیادو یوزل دوما بریدی دی. چه سومیل ما برای وارد به ارتباط کردن دو برتری درشنی چه درشنی چه میلما بایی قربت پدروازه درشنی چه نواب برتری هر کلا راشا. و درشنی چی معنا سادا درشنی درشما استاد زیارت کم درشن اصل که زیارت کرد او استاد زیارت کم این تابینم راشما ملاقات کم نابد برتری حل کرد راشا تا دو خدا هر روز راولی دا درشنی چیه دا پکی اصل تکه او بیا ورپسیرت که چه دهی آقا منگا خواهد خیلی وایو و دا خیلی کل دا کاف نا وقت دا کل هم پکم زیکیم ناگا با هم دا خیلی پمانه کی استعمالیگی دا درش کلا یا درشن کلا دا کلا قلیت وای قلات قلات وای کورت وای کلیت وای دا قلی دا قلا قلی کا کلیت جوریگی دزیارت لار، دزیارت لاری ماند. یعنی هاگز آگا پلو، آگا طرف، آگا ساید، چه آگا کلیده. او آلتا سه موجود ده. زیارت موجود. دزیارت سیما، دزیارت لار، دزیارت کلی، دزیارت چم. خودل یا داغوند قسم مشهور او که دزاره ندوش خان داغلیو. دو درویشان را گلیو. اگر یه درویش با کوزه دروشه لکه باعث وقتی هر سنومو چیو، اگر عالت دیاراش یو برد دروشه لکه دیاراش، باعث وقتی ارتمانگو برکلیو کوز کلیوی. یا با کوز کلی که دیاراش یو برکلی که دیاراش. اگر بیاد دوم نمرش اورسی چه داغون پنومونو مانی کلی جورشو. خود از ما دغدغه مانی. نه. زه یه سرای ما لارن باشالپین کی کن است ما. زمان سه وقت ته، زمان سه هیچیت ته. نمی نسبیانی نمی آزیزانی نمی خفلی از آب دجومات با گرد کفروت من زشته خواز خیلی دیسته ما تاسو وی چی کم زکی کافی اگه با خن مانی بدلی با خی مانی بدلی دا کو جا کلا دا کو جا کلا جیم پزیم بدلی همیشه او کاف با خی بدلی نو خو زا او کلا چم پلو طرب کلی واسه ما سنگوی نو دستی شوا کزا کلا نینا با دا جم چیده دا لرکو دا بیا بلا مانور که با اغمم در توگن کوجا کلا کزا کلا کز کلی پا پختو که بدا سوگوی چی کز کلی کز کلی دهی وقت ولی کس کلی ولی که دهشید لپاس نه دهیتر بوده شمال مشرق ما ده پکلو که در طول لاندی کلی نبرد ندیت ولی ده کوزا کلا کوز کلی او داره کوزی پو باغه که باز داوگن تا
چې کله تاسو ګلیاتو تلاشه او ایوبې ته ځئ دا ایوبې نه درې څلور کیلومتره مونږ طرف ته خلاصه چې توحید آباد سره خلاص تاویږي مری ته ځي او باندې کله چې هغه نوم دی کوزه ګلی دین کوټه کې دی دین کوټه کې دی کوزه کوزه ګلی ګلی کلی ته وایي دا ګلیات چې څومره دي دا کلو ته وایي نه تیا ګلی او ګوړه ګلی باړه ګلی پلانکې کلی او پخوا کو سر بل کلی د هغې نوم دی درګړي تیرات د لوی سیمې نوم دی د یو لوی ځای نوم دی او مذهبي دغه دا دی چې دلته ویلې کېږي چې ګوتم بوت په خپله راغلی و او د هغه د خپو دوه چاپونه چې په کومه ګټه کې وو په شنه ګټه کې هغه هم په تیرات کې وو په تیرات کې وو د دې ځنه بیا دیوا غسته او د سواد میوزیم ته یې وړو خو په څه حالت کې وی وړو زمونږ سره خو ټیکنالوژي نشته که نه او نه په څه شي باندې زموږ زړه خوږېږي مونږ خو چې پیسې جیب ته راځي نو نور هر څه چې کېږي نو هغه یې په پلک وهلی او نو هغه نیم کړی و مات شوی خو په مات شکل کې موجود دی په ما شکل کې موجود دی نو د دې خو مذهبي دغه حواله ډېره زیاته اتنټیک ده چې ګوتم بوت په خپله راغلی یا نه راغلی یا په خپل ځای خبره ده خو مذهب او هغه هغه چې وو هغه دلته دومره په زور شور سره و چې د هغه د خپو چاپونه یې ځان سره ساتل د هغه شکل یې جوړ کړی و هغه په جیب کې پروت و چې کله به عبادت کوو نو سر به پېښودو دغسن د تیرات خپله معنی چې ده دا تیرات دی اوبو ته وایي اوبو ته او دویمه معنی دا ده چې مقامات مقدسه یعنی هغه مقدس مقامات د چا دپاره د بود متیانو او د هندو متیانو دپاره شین در اصل شن دی شن شین نون زور شن شین چې موږ وایو نو هغه بیا هغه معنی غلطی شین خو شین دی بیا نو پښتو کې شین دی او د هغه ځای خلک شن وایي دا هغو لوکل هغه چې دی نو هغه شن وایي زما په نس باندې دا شن دی چې زمونږ د لهجوي هغه په حواله باندې دی ته مونږ شن وایو یا شن وایو که تاسو فکر کړئ مونږ په زیاترو ټکو کې اوس زما یاد کې نه راځي خو په زیاترو ټکو کې مونږ نن په نوړه اړو وړي او نن یا نن غونه او دا پکې اضافه کوو لکه بند دی مونږ ته بڼ وایو کون دی ساری خو بڼ دی مونږ ته بڼ وایو دغه اضافه پکې کېږي د ژبې د لاسه نور دا شن دی او شن وایي زیارت ته محمدینو مخکې ویلو شن زیارت ته وایي درشنی چې کومه ویلو نو شن هغه ته وایي د زیارت کول دا زیارت دی دلته به چېرته د هندوانو یا د بودمتیانو مقدس ځای و هغه به زیارت له راتله دغسې به د کېدای شي چې دا شړی درشکۍ له کې هم داسې څه وکړو چې هغه د لکه څنګه چې درشکۍ له مونږ خبره وکړه نو مختلف طرفونو مختلفو علاقونو به دلته راتله زیارت دی کوم په دې کې دا کالا چې دی کالا دا کالا نه دی مونږ چې د کوم مونږ چې کوم مطلب اخلو مونږ کالا تور ته وایو بلیک خو دې کې که دا الف مونږ لوکوټې راټیټ کړو نو دا به کلا شي او کلا د بمای فارسي او پښتو او د نورو ژبو کلا غټ ته وایي غټ بیگ د بیگ ون بڑا لوی غټ نو دغه شان دې کالا کوټ دې غټه کلا دغه علاقه چې ساتل هم دا کلی ورته جوړ کړی تیرات یې ساته که نه خپل مقدس ځایونه یې ساتل نو دا یې ورته قلا غټه جوړه کړې نو دا غټه قلا شو کلاګرام بیا په تیرات کې دننه دی دا یعنې دا مینه نه چړی راوخوشي په چړی په سر کې دا کلاګرام دی ګرام ګرا ګاو دا وایي کلي ته لکه اوس د هغې سره مونږ دغه کوو نو زمونږ سره یو ټکی موجود دی ګاو هم د دغه نه مشتق دی دغه نه راغستی شوی دی غټ کلی کلاګرام غټ کلی دغه شان کلام دی عام لم او عام لم عام لم او یو ټکی ورسره بل دی دا پخپله هم د دغه زمانې یا د دغه زمانې نه لږ ټې مخکې د کلي لپاره استعمال شوی دی نه کلا عام غټ کلی هم کلی ته وایي کلا ګرام غټ کلی
کلا گے کلا غړتوی گے وسم پکې تاسو زمو او تاسو په دغه کې موجود دی گے اوسېدل وزي ته وای او کوټه نه کې کلا یو کلا گے یو دل ته موجود دی الګه الګه نه دا الګه د خدای پاک کړي می ادم په حواله به زه وایم چې دا د شخصیت په نامه نه دی اعظم لپاره ډېر قابل احترام خلق دی د هغو نیکه شهید شوی دی په دغه کې هغه او سرتور فقیر و مونږ داسې نه وایو خو دا نوم چې دی دا اوسنی نه دی که مونږ د سنسکرت او د نورو ژبو لړۍ ته وګورو نو دا اوسنی نه دی دا عام چې کلي ته وایي او دا میا چې مونږ وایو دا مونږ ټیک نه وایو دا مد دی مد میم دال ہے مد مد ام کلی تو وای مد ام مد منس تو وای دا میڈل پوائنٹ تو وای مد او کتا سے فکر کرے مادی پور په ہندوستان کې او مدھیہ پردیش په ہندوستان کې دا منس کلے دلته مدام دمنس کله لپاسه سواتو کله دي ورپسې ګجرو کله دي دې خدای مېګا هغه کلوټه دي ورپسې خیرآباد دي چې لټې به ورته ویلا ورپسې جوختای دا دمنس کله او هغه چې تاسو ورشه پاډې لري ودرېږي ټول کلی ساتره پاتې په منس کې دی دي مدام دمنس کله او دا موږ زموږ په استعمال کې موږ منس پلو کوز پلو ماما خلو پلو میرو خلو پلو وایو دسته کنه دا دا بیا دم نه دا مدام ده زمون د ویلو سره د وخت سره دل سره هغه مونږه ما په میا بدل کو دا څنګه چې عربیان ما تا مو یو وي وز وو کې په ما مو یو په زبګ اسمان پراخ وي مو یو دا کیږي د جو په دا کې داسې کمی بیشې کیږي د لنګر معنی خو دوه قسمه ده زه بیا ولو کوم لنګر وای د بادشاهۍ زیاته او د دې نه نګري هم وتلی دی که تاسو د هندوستاني سندرو کې به نګري وي نګر سرینګر دی که نه موږ سره نګر همیشه د وطن او علاقې په نامه یاد شوی دی او لا په هر ځای کې چې دا لار ده او د هغې لا دپاره به زه دغه وکړم چې د سیاچین کې چې کومې پنځه لارې دي اخوا پهیم سړی کوزېدی شي او دې خو هم راکوزېدی شي نو د هغو نومونه داسې دي چې لکه یاجور لا ده ګولان لا ده ګویان لا ده دا ل چې دا درشن منګله کې لته وګورئ تر بیله کې لته وګورئ لا ل لار ته یا د اوبو ولې ته هم ویل کېږي په واله کې هم دا مشترک دی وا لا یا لا پن یا لا نو دا مشهور دي زما ذاتي لار ذاتي دغه دا دی چې دا ویل د بر علاقې ته نګري ویلې ده وطني ورته ویلې دی نوابي وه وړه نوبایو نوابي به وه چېرته هغې ورته ویلې ده او دا د هغې اوبه دي دا د هغې لار ده نو لنګر مینس هغه ځای چې هلته اوبه موجودې دي او ورسره لویه میدانی علاقه د هغو نوابي یا بچې موجود ده مټه چې دا زما په خیال باندې مټه نه ده دا مته ده په تی سره ده یو بوسټ بل ټکې یاد لرو دا په کټلن کې مته هم موجود دی زموږ سره مټکنۍ او متنی هم موجود دي زموږ سره متره هم موجوده ده مت وایي مذهب ته دین ته مذهب کې دننه چې کوم هغه وړې وړې فرقې جوړې شوي هغې ته مت ویلې کېږي لکه هندو مت بدھ مت پرانکه مت جین مت او دا متونه دي زمنګ دغه موږ وایو مټه چرته دي زم مټه ځکه لګي چې دې خاورا چکړه خاورا سره ته ځان نشي خلاصوله
نو دا په هر ځای کې د خټو خبره ده د سنه ده دا متا یعنی دا مذهب ځای مذهبي ځای مقدس ځای د عبادت ځای متا په هغه کې په کارټلنګ کې کلی دی د عزي خیر کارټلنګ سره په خوا کې صخره د دې جوړښت دی ساک را ساک را او په سیند کې ټټې ته نږدې یو خار دی چې هغې ته ساکرو ویلېږي ساکرو بل یو ټکی دی چې هغه دلته زموږ سره دی مونږ ته خاکوټ وایو څوک ورته څخه کوټ وایي ٹھیک دی داسې نور هم دی خو بس یادول به د هغوی دلته ساکانو حکومت کړی دی ساکانو دلته حمله وکړه مقامي خلک یې زیاتره مړه کړه چې دوه سوه کاله حکومت یې کړی دی که څو حکومت یې دلته کړی دی نو هغوی په خپل لکه دا د ټولو قومونو د انسانانو هم دا فطرت دی چې دی خپل نوم پکې کول غواړي نو صخره چې ده دا ساک را ده راه خاورې ته وایي لکه په خاوره کې راه شاته وګوره ریح یې موجوده ده خاوره دغه شان دا ساک راه د ساکانو خاوره د ساکانو کلی د ساکانو قلا د ساکانو زه دغه شان به مونږ واخلو سخاکورټ دا سخاکورټ نه دی دا سخاکورټ هم نه دی دا ساکاکورټ دی د ساکانو قلا د ساکانو قلا یو ټکی ساکرو دی دا د سندی یو خپل اصول دی چې هغه هر د هر ټکی او نوم شاته واو لګی دا بوټه بوټو کړی تا نه بوټو جوړ کړی دی د ساکرو نه ساکرو جوړ کړی دی دا د هغوی خپله د ژبې خپله مجبوریانې دي مطلب یې دا دی ساک رو د ساکانو خاوره د ساګرامونه چې موږ وایو دا میاګانو جوړ کړي دی وجهنې ته ساګرام وایي داسې نه ده دا شګرام دی غټ کلی دی او په خوا کې پکړۍ ده شګۍ ده پرو کلی دی نو بیا دغه چا کې خو دا د هندانو زمانې دي دا د بدمت د دور دي هغه شګرامونه دي غټ کلی نه شا نه دی علي به وړکی کو شګران دی او هلته شور شور هم به معنې غټ کلی دا وتی واټې کا دی وی ار ٹی آئی کے اے واٹے کا دزان سره بس لند کیو او واٹے کا غزه ته وای چې هغه هغه کمپوزر جوړ د موبایل چې کوټی نوما کوری کوټی نوما چې هغه کی یو تر بل تر ته ولې کمرې ولې دویم چت ولې نو دې ته وای واٹے کا یعنی د بادشاہان وزیرانو د پاره جوړ کړی شوی کورونه او بنگلې او دا بیا یو نه دی کوز وت کې دی بر وت کې دی کوز بنگله دا ولا پاسه بنگله دا دا نه نه بیا من ګور دا پرنجر له گاگا دا کتیڑا دا پیتی اصل کې چیت وړو کې تا ولان دی ته ویل کی چیت وړو کې اولان دی لاندې مینز پکم هایټ باندې نو په دې نه پوهېږو چې دا دغه په شان ټکی دی لکه څنګه چې خوځه خیله ده چې دې ته پسه هوا ده پیتی ویلې دی چیت ویلې دی دا هم کېدای شي چې د یوې خاص حصې د یو خاص قبیلې د هغې نه راښکته ده د هغه پولو نه راپښکته دی پیتی ویلې یا دا په هغه وخت ډېره وړه وه چې تله ساته کوټې د دې وجې نه وړکی ویلې دی خو پیتی به معنی وړکی دی او دا پیتی یوازې دلته نه دی سمر شی دا په مړپیتۍ کې هم دی نو مړپیتۍ خو لاندې نه ده وړوکوالی کېدای شي خو لاندې نه خبره ده د غر په سر ده دا خو باچا صاحب او والي صاحب هغو د زړه نومونه بدلول هغو ته غیر اسلامي ښکارېده او دا هم داسې چې دا غیر اسلامي په موږ په نوم کې هم اسلام او نا اسلام راوسته دی نو هغه ورله فتح پور کې خو یعنی هغه کله چې هغه فتح شوی سبجوګر ډېر چې ورته مونږ وایو که نه نو اوس دا چې دا کمبینیشن څنګه جوړ شو چې هم فتح ده د عربۍ ټکی دی او دلته پور دی خو دا چې ته رواج به و نو د هغې ته دې کړی دی مدین د عربۍ ټکی دی مدین دا اصل کې مدائن دی په قرآن کې راغلی دی دا مدائن دی د اوسېدلو ځای د اوسېدلو ځای
او دا د دې نومخه د دې نوم وو اوس د وې ماته چړی اوس د چړی خپل معنا دا تاسو ورته د نړیوالو کې بیا ورته یاد کړئ خو د مدین نو وزارت کوم دا مده اند دی نو سیدل وزته وي دا ربر ټکی دی یعنی هغه سیمه هغه ځای چې هغه د اوسېدل ده اوس د دې نه مخکې چړی ده چور وایي خالص د سر نه داسې لکه دا کمر ده دا په لپاسه دا ولاړ دی د کمر په دې سر دې ته چور وایي اوړی وایي خاورې ته چوروړی د کمر په سر د بریدو د پولې د چا پولې د کوستانو سره د کوستانو سره دې نه خو بیا خو کوستان دی دا غو سره برید دا غو سره پوله دا غو سره نخه او دې یو بل معنا هم ده چې چور اصل کې ماتول ته وي چور چور کېدل خس خس کېدل یعنی ګرند شوی چقېدل مات شوی نو یعنی هغه ځای چې هغه زه اوس په دې نه پوهېږم چې دغه لسم اټکې ولا څه پیدا کوم هاجي قطکۍ وهي درڼیالې به بدل کړم بحرین دې جوړو یو بهر دی او بحرین عربي اصول دی چې هر څیز دوه ویلې چې دوه نو نین به سره ویلې کی قلم قلمین ټوپل ټوپین دا خشه دی نو هغه څنګه کړه بحرین یو د کلام سین راغلی دی یو زمونږ د درال سین راغلی دی دواړه چې کله یو ځای کیږي دغه ځای دغه سنگم ته هغه سوی بحرین دوه سیندونه او برانیال د دې نوم داسې دی چې برین وای غټ ہوتا ډیر ہوتا او یال وای اوبو ہوتا غټ اوبو او در شال هم دا معنا وا شال اوبو ته وای دلته شال پین کې دی او در غټ ته وای در شال غټ اوبو